مشرانو کشرانو دلری زیا دراغلو ملمنو او د دې علاقے د ټولو ورونو څونه چې په پندال کې موجود دي دا ټولو اخیره کې یو ځل بیا موږ ډیر زیات شکریا ادا کوو چې تاسو دې کار هر کې ایسو اغستلا او را لای الله پاک دې نر دې بدله درکې ملګرو خبرې ډېرې زیاتې وشوې اخیری خبرې دي او تاسو تم شوي مې وای خو زه اخبارې خبرې را غونډوم خو د دې نه مخکې د څه خبرو وضاحت چې کوم دی دا ډېر ضروري دی چې وشي. اصل کې ملګرو زموږ مقصد دا دی چې مونږ په دې علاقه کې چې کوم مسائل راځي کو هغه زموږ په خپل میند کې راځي او کو د باریا خلکو سره راځي. زموږ کوشش دی دا اولې ورځې زموږ دا کوشش دی چې د هغوی دا مسائل چې کوم دی بړاو نه شي د تاڼې د کوټ کچیریانو نه خلاص شي او هغه یې په مسائلو کې الجا او نشي خپل مزدوریانې کوي او خپلو بچو نه یو دوه روپۍ ګټي. زموږ دغه مقصد او په دغه مقصد باندې چې په کوم ځای کې تنازع وشي زمونږ د تنظیم ملګري هلته ورځي دواړو فریقینو ته سوال کوي او هغه دواړو فریقینو ته دا خبره کوي چې مونږ ستاسو د خیر لپاره راغلي یو برای مهربانی مونږ له اختیارات راکړي مونږ ستاسو دا مسله ان شاء الله په خیر خیریت سره او په خوشحالۍ سره خلاص کړو. زمنګا دا کمیشن دے او د دې سرا سرا زمنګا دا هم مشن دے چې په کوم ځای کې زمنګا یو ورور یو انسان ته تکلیف منګا وس صرف د باجوړي خبره نه کو منګ ته پورا انسانيت خبره کو چې په هر ځای کې کوم انسان ته تکلیف منګ ته اطلاع راشي منګا د ټول ناول کوشش کو چې په هغه ځای کې منګا وترېګو کو دا هغه څه خدمت کولې شو یا نه شو کولې دا روسته خبره ده. منګا ان تزان نه سمور غو او په هغه ځای کې خپل موجودګي ظاهر کول غو پتاګ نه چې دا ضرور دا مطلب رانشي دا چې کوم دی په سوچ او فکر کې دا خبره رانشي چې زما په دې کراچۍ کې هیڅوک نشتا او زه لوارث یم. زمنګ دا کا مقصد دی چې زمنګ خپل ورونه په کوم ځای کې لوارث هغه ځان محسوس کوي مونږه تزان رسول غواړو چې هغه ځان لوارث محسوس کوي. ملګرو تنازع راځي مسائل راځي خو مونږ به کوشش دا کوو چې د تر گزر ما بینیو زه اکثر دا خبره کوم کله چې یو مسله د دوو فریقینو په مین کې راشي نو هغه مسله هغه فریقین خلاصوي هغه فریقین چې خلاصول نه غواړي هغه جرګه کله نشي خلاصولی هغه فریقین د در گزر معامله وکړي جرګه پرې راولېږي او هغه دواړه ورونه ورونه کړي دا هغه مسله خلاصه کړي. چې کله فریقین یو بل ته اوږنه راکښته کوي نو هغه مسلې نه خلاصېږي هغه په جرګو نه خلاصېږي په هغه کې د بیا څوک چې کوم دی خپل ټیم نه خراب چې کله فریقین در گزر نه کوي هغه مسلې کله نه خلاصېږي. نو ملګرو د خبرې کولو مقصد دا دی چې ډېرې مسلې دلته چلېږي مونږ دلته په یو بل تنازع کې کوم اختیارات اغېستي دي او دلته زمونږ د سلارزۍ قومي تړون ملګري موجود دي په هغه مسله کې مونږ لګیا وو انشاءالله قریب د هغو دوه کسانو د یو تعلق چې کوم دی د سلارزۍ قوم سره دی بل د مامون قوم سره دی مونږ په هغه کې هم اختیارات اغېستي انشاءالله قریب به د هغو جوړم کوو او دغه شان ورونه ورونه کوو. زمنګا دلته نورې تنازې چلیږي په دې ګول ګوټ کې دلته چې کم دی ډېرې غټې غټې تنازې روانې دي زه هغو ټولو ورونو ته د دې سټیج په توسط باندې زه هغو ته دا پیغام ورکوم چې ورونو تاسو د تر گزر معامله وکړئ او دې قوم ته درون نظر وکړو. نن دې فریقینو دې قوم ته درون نظر وکړو الله پاک د دې په مین کې د خیر معامله واوسته او دې ورونو ورونو کړو چرتا دیو دیو دی مشران ہوتا او دیس بھی گیرو تا درون نظر نہ کلے نن با دیم پریشان ہوئے نن با غیم پریشان ہوئے پیسی بم لگے دلے لانجے بم ہوئے او خون خرابا بم پکے کے دلے او تغا نو بے مزدوری شو کولے نو بچی کم دے یو دو منڈائی تا بازات لو اتلے شوئے زکا چا
چکلا تنازر آشی کو سڑے ارچو نمزور ورشی نو آغا دو پختو یو مثال لے چی وی دشمن چی دی گیدرو گنا دو تابیا بی دازماری کے نزمون پختانا چی کم دے بی پچا باری آغا اسرا نکی کو ارچو نمزور ورشی پختانا چی کم دے اخپل بدل چاہتا نپری دی نزو اصل کے خبری کولو مقصد میں دا دے چی منگ با آغا پوہانی روایاتو تا کم چیز منگا پوہانی روایاتو او مسلی با اگدیشولی چلویخ کالا دیش کالا پنزوس کالا اگکی با پیڑی تیرے شوی زوانان با بکی ختم شو سپینگیری با بکی ختم شو او تنازی بروانی وی نو ملگرو منگا آغا روایاتو تا تک وقتل نگوانو چی آغا چی کم دے روایات بیت تازہ شی کلم چی دغس معاملات رازی زماد ٹولو کو آغا باجوڑی دی کو آغا مسود دی کو آغا کوٹیوال دی کو آر ہر کم سر تعلق لری زاغو تدا ترخواست کو دے میڈیا بتوسط بانے چی تاسو کلم معاملات رازی دے در گزر معاملہ کوئی او کل چی تاسو لجرکہ در زی راغی تا درون نظر کوئی او اغول اختیارات ور کوئی دا جرکہ یو دسے یو خیستا رواج یو کلتور دی پختو دی پختنو تا چی کم دے اللہ ور کلے دے یو غد احسان پی کلے دے چی کلم تا یو جرگی تا دا اپنی مسلی اختیارات والا کی آغا کو تالا بد ہوگی او کخو کی نو آغا چی کم دے بد بیاد جرگی او خم دا جرگی بیاد چوک آغا پریخ تا چی کم دے بد نوی نو زمان رونو چی کلم مسائل رازی نو بیس پی گیری چی کلم تاسو مین لراشی زدہ سوال کوم دا منت کوم دا زولی دا تریسم چی آغو تا چی کم دے بیس پک نظر مکوی او آغو تا دا مسئلہ دا خپل چی چونم ستاسو سچا بد کلی خی کلی آغا اختیارات آغا دا سپینگیرو پلمم کے راچا ہوئی انشاءاللہ دق شاندی دا خیر معاملی باتی راوزی دا نن چی دی سنگ راو دیدا نزو اخپل خبری پا دا غیاو شیر راو نوال والم او ستاسو دو طولو آخیرہ کی چکم دے بے شکریہ لکو او زو خصوصی طور دا کراچی ویل ٹیبل ٹیبل پیٹریشن چیرمین چکم زمانگا پا نیو سبزی مندائی کے کم یونین دے دا تاجر برادری داغا چیرمین حجی عظیم خان دلتا موجود دے او چی دا سونا برادری زمانگ دلتا موجود دا دا باجہ ہون دیو طولو تا دا سوال کو داور تا منت کو چی طولو قومونو دے باجہ ہونی تا پا درون نظر قتلی دی او سندی خواجہ بلوچی میدانی کوٹیوال او چی اغا میدان چونم زمانگا پا دے مندائی کے قومون آباد دی او منگ دے پا درون نظر قتلی دی او منگ لے داغا چیرمین داغو طولو خبل چیرمین گرن لے دے او منگ دونا بیکارا شویو دونا بیغیرت شویو چی منگا دا خبل سپینگیری قدر نشو کولے منگا دا خبل یا مشر قدر نشو کولے اگا دا نور و قومونو تا پاتی را وستل والو رزا ما دا دی طولو رونو دا درخواست دے چی چونم پدیزی که بدیم اخبل کی ناس دی زمانگا تا یونین موجود دے دا تاجر برادری آل تا دا کراچی وی ٹیبل ٹیڈر پیڈریشن بلوم بالے زمانگا دا تنظیم دے او دا دا طول دا باجا ور قوم پا مشورہ جور شوے دا طول قوم پا مشورہ جور شوے و دیکھے دا پتیخان خیل دا کی خیل دا پیر خیل او دا میاں ملا دا ٹوٹل نمائندگی دا خلق پا شریکا پا مشورہ بانے ور کرے وا او نن چکم دے او تا من سپک نظر گو نو من با اللہ پاک سپکی زمان دے طول نا در خواست دے چی چونم پا دے محپل کی زمانگا ورون ناس دی نو باغے آغا یونین چی کم زمان جوڑ دے کم دے تاجر برادری او منگ طول سندے بلوچے او پٹول کا مونا زمان گا داغا مشر دا مشر وی نو منگ لے مکار دا چی منگا ہوتا مشر ہو منگا چی کم دے آغا دخپیر او ننی سو نو آغا یونین کی با طول ملگری چی چونہ تاجر پا دے کناس دی کو آغا مشخور دی کو آغا کم آلت سر تعلق لری داغا یونین حق پل یونین ہوگا نہیں ستاسو دا مسائلو دا خلقی دو دا پارا دے